همدارنګه د بانکي څارنې لوی امریات د مقرراتي چارو د خوالي د مشتریانو مالی ستونزو ته د رسیدنې د نقدینګۍ د مدیریت د سوداګریزو بانکونو د کړنو د خوالي د بانکي خدماتونو د وړاندې کولو د تنظیم له هیواده بهر لیږدونو د اسانتیاو د ادارې د خوالي د بانکي خدماتونو د پراختیا او نورو موضوعاتو په موخه د هیواد په ټولو سوداګریزو بانکونو هغوی ته موثر او پر وخت متحد المالونه لیږلي دي.